د اشرف غني د جاپان سفر مکمل معلومات. اشرف غني ولې جاپان ته تللی؟ اشرف غني سفر جاپان ته څه ګټې هیواد ته دي؟ ملګرو، د اشرف غني دغه سفر د اقتصاد په پیاوړتیا کې خورا ډیر مهم رول لري. د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو پخیر. یوې بلې نوې ویډیو ته درته ښه راغلاست وایم. ملګرو، د اشرف غني د جاپان سفر په هکله مو راپور چمتو کړی. ویډیو تر اخره وګورئ چې بابا هیواد لپاره څه کوي. اشرف غني رسمي دعوت د جاپان ته، او بله دا چې اشرف غني غواړي په جاپانیانو تجاران او خاصتا د جاپان د حکومت ته بلنه ورکړي چې هیواد کې سرمایه گذاري وکړي او د افغانستان قانونه دوی ته ورسپاري ترڅو اخراج او هیواد اقتصاد لا پیاوړی کړي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني او میرمنې رولا غني جاپان پلازمینې توکیو په صنوبر ماڼۍ کې د هیواد د نوي امپراتور ناروهیتو د تاج په سرولو مراسمو کې ګډون وکړ. د مراسمو کې د نړۍ 180 او ډیرو هیوادونو مشرانو او چارواکو ګډون درلود. د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ د اعلامیې له مخې پر ولسمشر غني او لومړۍ میرمن رولا غني سربیره جاپان کې افغان سفیر بشیر محبت هم د مراسمو کې ګډون وکړ. ناروهیتو نږدې 6 میاشتې مخکې د جاپان سلطنت ته رسمي ورسید او دغه هیواد امپراتور شو. د ارګ اعلامیه زیاته شوې جاپان او افغانستان ښه او پخوانۍ اړیکې لري او دغه هیواد تیرو 18 کلونو کې له افغانستان سره مختلفو برخو کې او څاره همکاري کړې ده. جاپان د حکومتولۍ پراختیایي پروژو پلي کولو او د افغانستان اړوند نړیوالو غونډو کوربتوب کې همکاري کړې ده او افغانستان کې ملاتړ د خلکو سره دی او ګټور دی. ولسمشر غني هم له جاپاني رسنیو سره خبرو کې ویلي چې کاني زیرمو او نویوتا کاني موادو کې د جاپان د پانګونې جلبولو هڅه کوي. نوموړي د چاپیریال ځنګلونو رغولو او د افغانستان سیمهییز نښلولو په برخه کې د جاپان رول وستایه. ولسمشر غني د جاپان د سیاسي ګوند له مشر ناتسو یاماګوچي سره چې د حکومت ائتلافي دی هم ولیدل. یاګوموچي هم له افغان حکومت سره د سیاسي ملاتړ او همکارۍ ژمنه کړې ده. جاپان د افغانستان یو لوی مالی ملاتړ دی. بابا څخه